السلام علیکم څنګه چل دے ټول خیې جوړ برابر طبیعت مزاج بس ولا نیو ایئر دے مونږم رو تو غول همړه د شپې نه په پلان لګیاو ما چې پریمې دا او پریمې دا زما او زما بس یو خبره نه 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 بزی او نه بزی بس بیا زما زړه د غشو مې نه زما مړه پرې دا بس بس چې سار د غشو سار مې بیا یو درې ټرایا نیواله خو بیا مې چې نه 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 بیا چې لاړو مور ته مې مې کال ور پس یو کوته دی زی خوی بس سید لاړ دی شوې چرته زی وی اسلام آباد ته وی خاکه مری ته زی وی بیا دی نه زی وی اسلام آباد ته دی لاړ شي نو مری ته نه پرې خو یل تړې را زیات یخنی وی یخنی دی وجه نه پرې خو ما مور ته نمې کیږي و ځان می برابر کړې دی ما هر سه میرا غست او هو ما نا غا چادر هم پاتې شو یار دې خبره کې غمر یاد شو خو بس ان شاء الله بس پلار را ته اجازه توکړو چې لاړ شه او زی به هم داده ناشته او سامان ما مانم خبره بر را غست دی زما وزفا پسې وای چې ما پسې راشه ما ورته مې ټیکسی کې راکېنه او راځه کنه مړه ستنګ ګول کې ما هغه سر ته چې زه اوس در زمنو یو هلته ما ان شاء الله ستا پسې در زمو بیا راځم مړه ډیر زیات لیټ پشي خو بس نه مانه نه وای نه راځي برا پسې بس ما چې زمړه ور بشم ور پسې بس هغه پکو ان شاء الله بیا ډایرک موټر وې ته کیګو او زه مو زفا دې او زه بي دې بس نور څو را سره نشته درې پدریزو څو زفات دلته دی جی بيټا ور سره ویټ کوم هغه راځي ما زر لګرا مکه ډیر زیات راشو ما اوس کرش کې دی ګیر کوم ولې غلې شو حالات خراب کړی دي بس هغه څنګه وروړي دي بس پېټرول واچو ډایرکټ موټر وای اجه کټه مې کټه هم دلته زوړندې کړی دي ارګه یو انګر دی ولا سم نه دی ولا شو لپټاپ ټاپ مې ځان سره راغست دی شاته مې خیر نور میډی گئی کې سامان خو کپڑے مپڑے مې روانه غسه مې مړ پرې ده خو مړ پینټونه مرا کې نه زیږي اوس زمونږ ټینکۍ فلم نه خو بس فول کو وې خا ما خا بس نیمه ټینکۍ شته پکې پټرول اچو وظیفا دوم رستړي غړو کنه یو ګنټه وېټه مرته وکړو زمونږ والله ما وی چې 4000 به فول شي خو والله چې 6000 پکې رالل 6000 فول شو پلازا مې کراس کړه بس ان شاء الله پیر سیدا اسلام آباد مې ملته بس اوس دعاګانې کوي چې په خیر ورسو ټولو نه پہلا ودا ما خام مونږ کو بیا به ان شاء الله بس مخ کی زو مونږ فرست بیا نور کارونه او خرش ما ته کاری موټر وې دا سړه ډکا دا داسې لا موټر وې دا ختمې دو نوم نه اخلي راسي نه چې مونږ په موټر وې پاتې شو ال تار سره نیو ایئر میئر ختم یک تاریخ شروع شي اسلام آباد ته د خیر را رسیدو اوس په اول ډی 17 ته زو ال تم مرګره ده دانش نومې ده هغه پکو او هغه سره سره سامان هم ده هغه به دې پکو او هغه به م ځان سره دغه کو زموږ هم پارټنر دی دا وګوره اوس کچه لاره کې روان یو بیا به انشاءالله ډایرکټ ډزو ډزو کې ملاویږو زفا ته وږی وظیفا وږی او دانش بھائی مونږ ته خرچه کړی ده بسکټي هغه پاتې ده خاځا ځا بیا بیا سٹارټ کوم په چای مای خو وظیفا هم خمه زیدار اوس کلو ماشاءالله دانش سره ملاو شي دانش چې کوم دی اسلام آباد کې اوسیږي د دې خپل یوټیوب چینل هم دی او دې چې څه کوي کنه به تاسو ته خپل ووایي السلام علیکم زمون همې د خیر سره خمه زیدار او زیفا خمور شو او ماشاءالله دانش سره ملاو شي دانش چې کوم دی د دې خپل یوټیوب چینل هم دی او د دې کپړو کاروبار هم کوي او هغه به تاسو ته خپل ووایي السلام علیکم ویورز زمونږ دی د لیډیز کپړو کار دی سرکل فیشن ډیزاینر چینل دی او زمون شاپ چې دی راولپنڈی مری روډ باندې ده سرکل فیشن ډیزاینر کوم باندې بس دا تاسو سرچ کولای شئ او دې چینل کې تاسو هر څه کته شئ او حیات چینل لا چې کم ویورز راځي هغه ته سپیشل ډیسکاونټ ورکړو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله والله چې بس دا سه رش کې ګیر یو او ځان رسو اول خټه ډا کو سخ وګه یم نو زه دې ته وایم چې دی وی چې دیسی فوډ خرو ما تم نه فاست فوډ کنا تاسو سوې دیسی فوډ بس صحیح نه نه فاست فوډ دا فاست فوډ ډیر خراب اوکې صحیح ده بس ان شاء الله زو یو ښه کیفې را ګورو مونږ په کیف سی سجست کړی خدای وایي چې هاوډي ته بزو ګورو چې کم طرف ته ور والله چې بس داسې رش کې ګیر یو داسې لکه چې دا یو طرف هم نشو هغه بل روډ هم بند و دام بند دی ټول خلک راغلی دي بس نیو ایئر ته او په دې ریوو کې کسان ناست دي خی په یخنۍ ځان والی دی بس داسې رش کې ګیر یو کنه بالکل منال رو ټول هر څه بند دي دا وګورئ بس مونږ لږ لیټ شو خو زه ان شاء الله وبه رسو خامخا لا اوس 10:30 دي خو ډېره سخته یخنۍ ده سیون ترالو بدلته یو چای مای سکو او بیا زو ډایرک او کارټون هم دی پکې ها کارټون زه کور ته یخنۍ ده مړه
بڑا داس خوری گورای خمازے دار خلق وتا داس ناستی چپلی کباب والا برگر ہمارے ساتھ جیمی بھی کنیکٹ ہو گیا یہ بھی سب آئے ہیں بس منگ دے دغتر اتلو ہاوڑی تے کم ہاٹ سپاٹ تے بدئی ہم دلتا والا ڈائریکٹ پیدا شو اور اگے رم پڑ راج دومرا سخت یخنی دو دومرا زیات رشت ہے کنا په هاوډی باندې چې بالکل پکې څه چانس نه ملایوي بدل ته سیټ ته ودری دی جوال پدې لګزان گرم پلته عمر رش کم شي یو منټ 50 سیکنډ پاتې دی وا ډایریکټ پټاس وار کوي لنډ راشه ما جټو لیکو غوړې خو لګه چې کیسه ختمه شو نه کیسه نه ده ختمه کیسه لاشته اخو یې ډېر یې خې دی او دی خوان بسم الله الرحمن الرحیم زئی کنارور تکړه شي بس برګر را تا اخر ام راوړلې دومره سخ وګه ومه کنه بس ما هاوډي کې موډر ورکو بس سپیشل سلور برګر ام راوړې به بس دا خرو او بیا دی زی نوزو قسم نه داسې یخنی دا کنه اے ګورای ورتا والله چې مونږ جکټی را چولی دی داسې مونږ واغه ټایم ول تنه سونو بس غره سمره رشو اوسې وګور اوس بالکل سم نشته پکې بزو اوس بل طرف ته زو او ګورو بس باقی به نور خپل انجویمنت وکم دا اولاد بم دلته اند کوم سم خیال نه ولاګ ولاګ ولا چې ټول سوچ مې چې کم دی لاک ته دی پوه شوې چې ما تاسو هم زموږ سره انجویمنت وکړي دا کم چې کور کې وو والله بس اوس هم سټیل راشته ها او زوی په خو بس ټوخیږي و زاد غوالي دی صفا ګولمال سره تیریګو او زو اول چای سکو چای ته مې ډیر زیات زړه شوی دی ولې چې اوسه پورې ما مغه ما خام چې سکلې و دانش تو سره بیا مې نه سکلې بس هپی نیو ایئر ټو اول تاسو مو وایي هپی نیو ایئر تیز وایي نه یو ځل بیا وای ها یو ځل بیا وای دانشا ته سٹارټ کا زیات درته خازا هپی نیو ایئر بس ټول د خپل ځان خیال ساتئ مونږ تم دعاګانې کوي مونږ به تاسو ته کوو ان شاء الله به دوه ورځې سټیل زمونږ اسلام آباد کې دي بس خو اخوا دې خو به ګرځو الله پامان.